Assalamu alaikum. Welcome back to the TikTok reaction. That's why I'm here. Metal by doing a late TikTok reaction video. Haba ke ye ma zama pak isk surno. Zama che kam PC da kana sada alfazo ke computer. Di bimari pile ke dile wa khpal ba band ke do. No dre zala ma gulaji ta wade de aur awade me de. Bas da masla da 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 na pui do po. Akhiram pak ki rawa ta che power supply masla da. No agam me joda ka payo 10 rupay tawan pak ki ragla da pak ki razi aur zama PC mas khotan me rawade da ma kham. ودا د ماسپتن د شپې سحر سلور بجې دا چې کوم د تاسو له ویډیو ریکارډ کوم مې خبره نشي دغه د پرډې سوري راځو اوس خسته پوند ټیک ټاک ریاکشن دی آرام سره وګوره دا چې کوم دا ویډیو چا سپیشل لاله غلې دا پته نه چې سدي یو ویډیو مونږ نه درېدل راځي چې سره انجوي کو خجی دې پکې سوي جی د غنم دانې د ادم سره څو کړو اها او تل بیا په غنم رنگو پسې ګرځي خسې او جانان مې روغ دی لیونه زه پکې سنې هم د دې ویډیو پته نه سمات لږ غوړی سر پکې چول دي زه ښا دې چې کوم دې خپای کې خوشاله واسکټ بته واسکټ بته پاتې شي ښا عمران خان به مرکی او عمران خان هم مرکی سوخه عمران خان هغه مرکی او هغه مونږ کوي مونږ به کوي واسکټ مو شي ها او بیا به مرکی سوخه عمران خان واسکټ به مرکی پاتې شي ها څه به پاتې شي واسکټ کوم واسکټ تور کښینې دواړه تور او شین دواړه به پاتې شي دواړه کوم چې کوم واسکټ پاتې وای تور دی او شین دی دواړه به پاتې شي اوبه دي تار راوړم کوم واسکټ دواړه به تار راوړم ا تور او شین نن سبا دا ډېر زیات بکواس شروع شوی دی پته نه ما خو نه دی کړی نه ملاوی غاسی دا هو غا دانی شرم ولې دی بوډا دی کا لک ټک ugure tarikh dadi murdar shiyo jalak tak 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 behtari taat sharif khabar awaz kai chirazi malani kiraulao dal tarana iraulao zadat yaro koriyam haqiqat wahi dai ror de khabar awaz kai chirazi malani kiraulao dal tarana iraulao zadat yaro koriyam mashallah mashallah kala kala funny clip pa zada siyasim shamil kawal pakar di mashallah ji ji bakhti rahman se musafir taas da par yo khista ko nishir dali kare de nuraz ji da musafir ra par yo shiki wai pesa khurachwa ta ka پیسہ خورا چوتا کا او ګوریا پیسہ خورا چوتا کا خو سعودي ته مزه شاو یار ګرځو ورته وای پیسہ خورا چوتا کا سعودي ته مزه او د دو دو سعودي سعودي کپیل خراب ته و تباہ بری کی متا سره یو خبر شیر کوله ک تاسو مرته ټریډینګ کول غواړی یا ټریډینګ باندې ک تاسو سره نالج نشتا یا تاسو ټریډینګ پیسې ګټل غواړی ریسنتلی ما هم کورټیکس فورېکس دا شیونه ټرای کړیو تاسو په سکرین باندې کته هم شي او تاسو غواړی چیرې موږ سره نالج نشتا یا چې کوم دې موږ ټریډ نشو لګوې یا دا A to Z په دې پروسس باندې موږ څنګه پویو نو تاسو لاندې د ډیسکریپشن کې واتس اپ ګروپ درکوم هغه نوم دې پرو لیول ټریډینګ ال ته اعزاز به دې او شهزاد به دې دواړو سره رابطه وکي او د ټریډینګ کوټیکس فورېکس او دې باره کې تی نالج اخیستې شي هغه بالکل فری زرته زردا ګروپ ور جوین کړي او وس راځو ویډیو پلا ټیکسټینګ نه خنډي سټینګ خري اګدا خري مخ چابل سب دکريو مته پخو زه دې پوري سپلې کې وته پما چا باندې سپلې کې تاسو مخ خبر کوي خو څه شي کوي چا باندې سپلې کوي مته پتا نه زه دې پېښه سپلې کوم ته خو ما یارې نه سپلې کړو مې ما سپلې کوي وتا سپلې کوي ها سپلای کوي سو کنه لوبه ما سپلای کوي دبرو ستا سپلای کوي دبرو سما سپلای کوي ملګرو دا سړی چې کم دی را د ډیر منشن کی دوه دا غوړه دی کنه وې دا د مور پلا نه پرمان اولاد دی د دې منن درې سرور کلیپ راغستې دی اور خسته کلیپ دی ښا اول چې کم دی دا چرته د اختر وره کلیپ دی څنګه کینی نی ولې اوس دا غه خبره پرې د اختر رز باندې ګډه وړه دی کرا نغلې کنه د اختر رز ها سبا میله دا گاډه مې پم کیند او دوړې خړړې په خوراک هم ساتل ګران لکه نزو نه ولی چکر لنه دي چکر اړوایې ما اړه خپاره نه مړ نه ګرځم بس ستا زړه خپاره کسه
تمہارا نقد را کی نہ چ نقد نی بی کچ کات تک ہاں بغیر پیسو نہ زی آو کنا نو توس خبر اور چکر لدی بوزم پدی پیسے نہ لگی کشمیر ل ولاڑ شو ظالم خیستا خیستا زیان بو گور تسخا کو کلی کی پروتی آو کنا کمرہ کی پروتی کنا دا کمرہ کی پروت نہیں ہر ٹائم ہم کمرہ کی پروتی بس لگ بو گور زو لگ بو گور چ سچ دی ہتا ور شر اٹھا را وڑا کنا اوہو دیو تا کم تقریر رو کو دا تا کم خبر کی شنو دا اللہ شان دیس تو تا کوئی چھ خدای پاکا دا خر بچے دے دا پیشو بچے دے ایشوے دا چھلے بچے دے خدر مونو چھو تو گرے دا دا خوا بچے دے ظالم سونا غٹ شیر وچت کڑے سم پالوان دے کنے یارا دی تے ویلی شی یو ٹن خا اول سا خبر کی غور سر واو رہے سخت گناہ رے ٹیپ چ گورا ٹیپ نہ کھا گئے گورے چ کدا سارا نہیں ما چ زار سارا نہیں مو مو وے نہ کھا گئے اے چ زار سارا نہیں کرا چ ز سارا نوم بیا بم ٹیپ نہ کھا کے گانے ونے لگے ٹیپ نہ کھا گئے خاص سخت اے فیو مومنٹس لیٹر سڑی کو پارٹی بدل خون والا من سینٹر کس دیو کو نیکسٹ نیکسٹ کلپ ہم دے دس وادی ایکٹنگ کی انا مخرا منا ظالما ستا دل اسا زما ٹول ٹبر تور خور تلاڑو تمرا پاسان زتا نہ وجنما ٹول مر بچتا نہ تختما تولی مر بزتا انا تخدمه نا نا مخرام انا ظالمه دمرا پاسان زتا انا وجنما شیرخان او زیبا تا ویشتیو تا دلاز زما دول تا برطور غور تا نارو لاری نا مخراما دی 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 تو بغدا ہے یار سما نمونه دادا بل کلپ ایم دیکھا دا چرتا پیسو میں سو دی اجی بشان موڈ دیکھنا کلی جی ویڈیو کلپ خان کی کلی خان دی کلی بغسی کلی ب کنفیوز یوز داس و سنگ موڈ کیو دی موڈ تا گورا سنگ لگی دی 1500 لگی 1500 وی لگی دی زالمانو بس کی خبر اورا پیسی دی داسی غوڑی لگا جس کم چی ویڈیو جوڑی کنا دای قرض داری دولت ل مولت نشتا دی بچی دولت ل مولت نشتا وس لک پ سیریس ٹاپک لگیا دی ها زری کم ٹائم کی ڈیر یاد ایگا ما چکالے ثواب کار کوم بی تا ما ڈیر یاد چکالے جمعات لا راشم بی می ڈیر یاد پ جمعات کی ڈیر یاد ایگا ڈیر بالکل چکالے جام ٹائم سی تا ما یاد نا ما ها بی او داسا نا بی او داسا کار نہ کوم اشنا ما سارا بدغا وش ناسی ما دا وش ما سارا بیاری کی وش نو یاری خو ما تا کڑی لا کنه نو خو یاری است خرابې پټا پټا یاری کوم زه د خال کو د خودنې د پاره نه کوم دکاوا اور زه د الله د رضا د پاره ار سکو زه د تار ران نه خم چې یار خو ته وی یادې مې ما وخت مې اور ته تفریر ته د ما مال نه دی معلوم مړه څنګه د ری مړه تاسو په څه پويګا چریا چر خدای پاک پوي دی پس باندې ظالم ما ټول مرد ځان په غم کې تیر خدا روز ډاکټرانو با ظالم ما له وا سیل تر باندې کو اسی وا چکر لې بو زم ما له مطلبونو خبرې بنه کې مطلب په لکاو وختي ویډیو کې ویلو چې چکر مګر ته نه زم اوس وی زم ما د سیل میل ته لړ کې دا سم مکمل یوټن یې خلی او ری چې زم ما مخ سوق د درکې خلک غریب ساړي مړه خلکو نه ناخلو ته خبره وره سبا دی که نه ما چکر بدل در کوم نه ما خو که ته مطلب کې زما خو مطلب نشته زما خو آشنا ما له خو د ریډو چلم نه راځي د نو سم مطلب کوم ته رنګ کو ویدل تکې يم را شاغل تکې من ټول خلک پرې خو تا لره لم نو بس زم در سره زم زیر سره او دا دې ما د هزار سره چورس خراب کوم شپه خراب کوم ته دا د لګب خه یار نه کنه او کنه اے او کاکا سی پروڑ بانی دے کنا و یو دربار دی و یا ملنگ لب ورش یا ملنگ بولا سر می دل ویچ دادا دی ما یار دی نیم دادا دی ما ها تا زما دادا ای مانا ما مانا لیا مشر ساڑی ای گوره ها خودو تا مشر ای کزا خودو
زه ستاچ خلیل او ګور مانه مشرقي دوله وو ها مانه ستاچ ستاچ غنی تیر ادا د کم سړی پیسو ته خوشحال دی ها مخ راځي یار پیسې او دا د کم مخ راځي ګور ریاض ګلا چې دا کمی پیسې ز تاله در کوم کنه دا دې کنه دا یو گیم نه کنه بس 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 نور مخ کی پروموشن مکو نائن گیم نے اگر اس نائن گیم چ دے کنا دا ما گٹری کنا نا تا دا سرا گدی دا تا گٹری دا پیسے کنا مزدوری میں کڑے مزدوری دے کڑے دا تا در سرا تا کنا ز مزدوری کوم دا ما تا سرا نوکر ما نا گیم چ پیسو ٹیم کے زان سرا نوکر شو وقتی ویل جو تا ز دا دا ما کی کنا دا گیم نہ بت دو رس پیسے گٹی بی دے کنا دے کتے کپنے والے سرا مرگری کی دے شی اوی تا دا اپتی دے کنا دخپلی ویری دخپلی ویریم تا دا اپتی پی سی در کوئی کنا بی دا غران کی دے کنا بی شکر ٹور سٹر کی لکی ڈرا رازی دنا نن لکی ڈرا پ کی رازی غلی کی ڈرا کی دے کنا اوی کی بی لیپ ٹاپ یو موٹر سائیکل دا شیا ارګه دا شی ډاونلوډ نه کیدا ویډیو پروموشن نه دا سی بس فنی ویډیو دا کنه په خبره بوئیږي موبایل ولا اخري جو دون او خيار دے ګوره ودا ها کم خيار کم ایک نمبر دی کم ایک نمبر دی ایک نمبر دی فون دی دا ایفون بدل والو دا کور دی دا یو خدي اوس خدا کور نه کنه دا صحیح دی کنه دا ډبی کی بند دا څه خیر لکه چې موبایل لې کولاو کا ولا راواله ولا دا موبایل ولا ورکه خو ګوره دی کور اخیر مل دیجیے بس ولی بس دغستا کار دغه کار د کور پیخلې مفتی سے بگٹے مفتی سے پخپلا کیمرے راضی نہ دے رہا گلے باقی ازمارے نر شمیر اولی ازمری اولی شاباش ازمری جیسے نر زوانی کنا ازمری دی پکی اولی شابا مړه ما ته ځان به دې ښکاري روزانه ته سبا سبا کې زه ته ویم چې نن او ته وی سبا شابه رولېږه مړه مړه ما ته مرګري وی ویلې لکه ته زور تیم نه جینې نه ویلې لکه نو زور ته قسم هم نشم خوړی چې یاره جینې د ما دي دلې پلار نه ما دي دلې نه کم سه کم د سوري تصویر دې رولېږه چې قسم ورته سم خورم چې یاره جینې ده جینې ده ما سره جینې ده قسم دې جینې ده پلار ګیر کو راشد بیا رانه خلاص کی دا ور در سر بنک بسم الله الرحمن الرحیم پاپا خپل طبیعت نوټ چې تولدی نوټ والا زما په خیال چې پیل ازل یو ویډیو هغه کې 500 راغته و پته ولې چې تاسو نو خيار دې دینه خپل طبیعت والا نو خيار ودم ها هغه بل دا کم یو نوټ دی او 500 دا دی او 500 دا دی کم یو دی خوخته دا می خوخته دا دی خوخته او چې دې بګ جوړ له هغه بګ نه جوړ مینوال او امیر سے میم جوړ کړي او پته نشته پکې سرا سب وی خدا هډفون ځان سره ولې زګه چې دې سوشل ورکر سے مینو خان سره انټرویو کړی جی خالد جان مو وعلیکم السلام سب ویل غواړي رو راته ست په دې پروګرام کې هر کله دا وخت په امید ویلفیر ارګنایزیشن کې موجود یم واقعی موګه مې نن ټکو پرې ګرانتي ګرځې تا دا دومره ګټو خبرو ده
مایو چې یاره زه لږ شان ڈونیشن هم وکړم راشم دې رونو له دې هغې له چې کم از کم نور سنی زموږ د لاسه خو دونه سخې ګړو شي که نه ته ماته ووایه چې دومره پرې خفه کېږې نو شته ولا ولې نه ورکې امید لم تاسو به دا پاټ خوښ شوی وي زما اوس پیسې جوړه شوې ده ان شاء الله دا ټیکنیکل مسلې دي زی راضي به پکې ان شاء الله بیا به ناراضي بل خبر ده تاسو ته چې ما ډیر پیلی ویلی وو چې اپر دیر ته راځم یا لوور دیر ته راځم نو ان شاء الله مونږ پلان کړی دی په نیکسټ ویک کې نو تاسو ته ډیټ او پوره چې کوم ایگزیکټ ځای چې مونږ کم ځای زو راځو مونږ به پی خبر نه ځو په کمې لارې مخې راځي اپر دیر لوور دی کم راځي نو هلته ټول به ځو که تاسو غواړئ چې یاره کله راځي کله نه راځي دې دې پاره زه دلته خو ویډیو میډیو نشم اپلوډ کوي ځکه چې کوک اپډیټس وي تاسو به داسې کول لاندې ما انسټاګرام مینشن کړی دی خپل انسټاګرام څوک هم اپر دیر والی لوور دیر والی مال میسج کوي چې یاره میټل به کم خو راځي کم خو نه راځي زه به تاسو سره پرسنل لوکیشن یا څه خبرې شیئر کوم نو بالکل ریډی اوسه او ویډیو کم خوندر کړی لایک او سبسکرایب کړی دا 100 کې ډیزل ډیر زیات سلو شوی دی چې ډیر د لاټ شمه خسته ولاګز بل جوړم خسته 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 کلیپس بل راوړم ان شاء الله اوس دا چې کوم ویډیو زړه لایک او سبسکرایب کا ملاویږي یو بل ویډیو سره خپل ځان ډیر خیال ساتئ الله حافظ